ځم یم مېلمانه راغلي دي مرګ دې پړدلې بس کار پسې په سره غرمه روان شوم مبرې ته چې نږدې شوم نو حیران شوم ښکارېدی چې د ماتم بیرغې جنډ دي د یو قبر خواته ډېر کارغان راپڼ دي ما وی راشه ورنږدې شه چې څه چل دی د دې قبر خواته ډېر حالت بدل دی زه چې څنګه ورنږدې شوم یو شور شو د کارغانو پڼډ له هغه ځایه خور شو یو زړوکي چې مې څنګه په نظر شو د احساس زخم مې ټول پر هر یو زړوکي چې مې څنګه په نظر شو د احساس زخم مې ټول پر هر شو پروت په ځمکه یو ماشوم په وینو سور دی د کارغانو په ټونګو باندې چور چور ځای په ځای د وجود کترې خوري دي د کارغانو په مخو کې ټولې سرې دي په ما سترګې تورې شوې نشه شوم د وجود نه مې دم وخته لمبه شوم تخیل مې تر مې شخور اور شو دغه خیال مې په دې ذهن کې راخور شو د معصومیت مې زړه کې ویښ شو خلق مې ټول د ازغکي په شانتې تریخ شو دې ماشوم نه به ختلې څنګه ساوي لاس او خپې به یې وښلې وارخطا وي دا پاپی چاچې یې خوږ دي داسې ځکه لوسې پوسې به یې کړي وي په ځمکه دغه وخت مې په وجود باندې قیامت شو د انسانیت نه مې نفرت شو کوم انسان چې کړي دا رنګه خطا ده دا خو سراسر د ظلم انتها دی دا انسان نه د انسان په لمن تور دی دا کولهم انسانیت ته لوی پیغور دی د هیوس تندې ګناه باندې مایل کو دا انسان یې د ماشوم د سر قاتل کو ما وی زړه به زما تل دغه سودا خوري دا ماشوم خیر د کم جرم سزا خوري ما وی زړه به زما تل دغه سودا خوري دا ماشوم خیر د کم جرم سزا خوري سویلې مې بیرته تیر کو دغه خیال مې د خپل ذهن نه چاپیر کو ما وی مرګ ورله په دې عمر بهتر دی د دنیا د سود او زیان نه ناخبر دی که ماشوم مړ شوی نه وي او دی لوی وي د به چاته بیا داجي چاته به در په در خاورې په سر به ژوندون وي هره ساه کې به ژوندی هره کې مړ وي د دنیا په پیغورونو به ککړ وي هره ساه کې به ژوندی هره کې مړ وي